ستا لیونی له سړیتوبه وتی ستا لیونی له سړیتوبه وتی صحیح سړی له سړیتوبه وتی ستا د غرور په ماتولو پسې ستا د غرور په ماتولو پسې زما زړګی له سړیتوبه وتی رقیب زما په مخ کې تا یادوي رقیب زما په مخ کې تا یادوي د خره بچی له سړیتوبه وتی خیبر په ډک محفل کې غاړه غواړي خیبر په ډک محفل کې غاړه غواړي نور خو په خدای له سړیتوبه وتی سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ ادبي خپرونې مینوالو نن راسره په خپرونه کې خواږه ملګري شاعران انعام ګل سیاد صاحب شاهد شینواري صاحب فکرمن صاحب راسره مېلمانه دي د دوی به شعرونه اورو تر تاسو به در رسوو سلام تاسو ته ناستو ملګرو ته غزل دی چې اخر دی هم د خپل پر هر رڼا ته کېناستې اخر دی هم د خپل پر هر رڼا ته کېناستې د سرزوری انجام دی ولید ما ته کېناستې اخر دی هم د خپل پر هر رڼا ته کېناستې د سرزوری انجام دی ولید ما ته کېناستې ما درته نه وې د قسمت بریا دی ولیدله ما درته نه وې د قسمت بریا دی ولیدله څوک دې په زړه و لیونی او چاته کېناستې ما درته نه وې د قسمت بریا دی ولیدله څوک دې په زړه و لیونی او چاته کېناستې کلی به بیا لکه د بنګو زنګوي خوشبويي کلی به بیا لکه د بنګو زنګوي خوشبويي که خلاصې زلفې چرې بیا هوا ته کېناستې او د لاس په کرښو دې له هر پالي نه جاج واخیست د لاس په کرښو دې له هر پالي نه جاج واخیست د چا لپاره څنګه هر بابا ته کېناستې د لاس په کرښو دې له هر پالي نه جاج واخیست د چا لپاره څنګه هر بابا ته کېناستې او بغیر له ما دې بل چا غږ د زړګي وانه اورېد بغیر له ما دې بل چا غږ د زړګي وانه اورېد زما په څېر دا دی ته هم دنیا ته کېناستې د هرې هیلې په مرۍ به د چاړه راښکې د هرې هیلې په مرۍ به د چاړه راښکې سیاده داسې که د بل رضا ته کېناستې ډېره مننه لکه رڼا مې زړه ته پرېوتې لکه رڼا مې زړه ته پرېوتې راغلې او بیا مې زړه ته پرېوتې او ما له یې هر لمانځه کې ته غوښتلې د مور دعا مې زړه ته پرېوتلې او بیا به زه څنګه به یم څنګه به شم بیا به زه څنګه به یم څنګه به شم لکه سودا مې زړه ته پرېوتلې او اوس نو په کړې واده ودرېږه اوس نو په کړې واده ودرېږه چې په رښتیا مې زړه ته پرېوتلې او لکه سیاد دې ښکار د یو نظر کړم لکه سیاد دې ښکار د یو نظر کړم څه په هوا مې زړه ته پرېوتلې ډېره مننه ما ټوله شپه د ګوتو شمار کړی دی مننه ما ټوله شپه د ګوتو شمار کړی دی ستا د راتلو مې انتظار کړی دی د مور او پلار دعا مې واغستله د ژوند سکون ته مې لوی کار کړی دی د مور او پلار دعا مې واغستله د ژوند سکون ته مې لوی کار کړی دی ځان مې منلی دی او چا په نامه چا مې د سر و مال اظهار کړی دی زما ځواني هم مزدورو وخوړه مننه زما ځواني هم مزدورو وخوړه خدای خبر چا راته ازار کړی دی ارمانه زړه مې ترېنه نه صبرېږي ارمانه زړه مې ترېنه نه صبرېږي زما په زړه یې سم ګزار کړی دی زموږ د ادبي بنډارونو مشر او یو خوږ انسان شاهد شینواري صاحب نه اورو ډېره مننه ارمان صاحب تا ته او انعام ګل سیاد صاحب ته نږدې ملګری چې راسره ناست دی ده ته سلامونه او د خیال ادبي نړۍ
ټولو لیدونکو ته پښتنه مینه هیله ده چې د صحت په جامه به سنبال وي. زه به یو څو شعرونه ویم چې که د جونګړو د کوڅو خلک یو مونږ د ژوند د نمونو خلک یو. که د جونګړو د کوڅو خلک یو مونږ د ژوند د نمونو خلک یو. تل مو نفرت ته خاموشي کړې ده مونږ د مینې د نغمو خلک یو. او د سر دښمن مونږ په خپل سر بخو پښتو کوی شو د پښتو خلک یو. د سر دښمن مونږ په خپل سر بخو پښتو کوی شو د پښتو خلک یو. او غزل دی چې مودې وشوې در کومه د پردې رنګ مودې وشوې در کومه د پردې رنګ ځان خپل نشو زما د عینې رنګ. او څوک دی ګوري څنګه څنګه درته ګوري څوک دی ګوري څنګه څنګه درته ګوري سواله څوک به دې ځواب کړي د معنې رنګ. او ویلې بیا هم ګناهګار د ګناو ویلې بیا هم ګناهګار د ګناو ما ویل څومره که اظهار کړم د توبې رنګ. او بیا مې بیا چرته ژوندیو کې حساب کړه که در یاد کړم چرته بیا د هدیرې رنګ. بیا مې بیا چرته ژوندیو کې حساب کړه که در یاد کړم چرته بیا د هدیرې رنګ. او ستا شاهد درومي د ژوند له دې معیاره ستا شاهد درومي د ژوند له دې معیاره خپلوي دا ځل د نوې زمانې رنګ. ډېره مننه. غزل دی چې څنګه مینو ما د ژوند نه مې خندا لاړه څنګه مینو ما د ژوند نه مې خندا لاړه زما دیدن ته په غلا راغله او په غلا لاړه. څنګه مینو ما د ژوند نه مې خندا لاړه زما دیدن ته په غلا راغله او په غلا لاړه. او ویلې پوښته مه دې ولې رانه لرې تښتې ویل مې تش لاس یم متزې نو دنیا لاړه. ویلې پوښته مه دې ولې رانه لرې تښتې ویل مې تش لاس یم متزې نو دنیا لاړه. او بلا یادونه یې په ځان پسې بلا پرېښودل بلها یادونه یې په ځان پسې بلا پرېښودل هغه په مخ باندې روانه وه په شا لاړه. او هسې مې ستا د مینې تور ګل په ځان نه خنداو هسې مې ستا د مینې تور ګل په ځان نه خنداو زما د زړه د پرهرونو نه رڼا لاړه. او هله به هر پښتون رواج ځان سره ودردوم هله به هر پښتون رواج ځان سره ودردوم که مې د خولې نه د پښتون عشق دعا لاړه. او زما شاهده د دې سوال ځواب مې نه که پیدا زما شاهده د دې سوال ځواب مې نه که پیدا چې په دروغ راغله نو ولې په رښتیا لاړه. زما دیدن ته په غلا راغله او په غلا لاړه. مننه. شینواری خوش نصیب دی چې حمزه پکې پیدا شو شینواری خوش نصیب دی چې حمزه پکې پیدا شو. حمزه بد نصیبی ده چې شینوارو کې پیدا شو. فکرمن صاحب نه اورو د خیال نړۍ ادبي خپرونې ټولو ملګرو ته ناستو ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وایم. غزل وایم چې زمونږ په خاوره باندې جنګ حیف دی زمونږ په خاوره باندې جنگ حیف دی ځینې یاران بدلوي رنګ حیف دی او کبر غرور هم یار حد لري ولې ته نه کوي یو زنګ حیف دی کبر غرور هم یار حد لري ولې ته نه کوي یو زنګ حیف دی. خدای خالی لاسونه کور ته راشي خدای خالی لاسونه کور ته راشي د ډک بازار یو ملنګ حیف دی. او څوک چې وطن خرڅوي مور خرڅوي څوک چې وطن خرڅوي مور خرڅوي څوک چې وطن خرڅوي مور خرڅوي ای په بې ننګو باندې ننګ حیف دی. او شبګیر دې بیدار کړی یمه شبګیر دې بیدار کړی یمه ګلې دا ستا د بنګړو شرنګ حیف دی. ای فکرمنه یاران وخت نه لري تا ته چې نه درځي په څنګ حیف دی. غزل وایم خماري ما تخکاری چې د بنګ وهلی وي خماري ما تخکاری چې د بنګ وهلی وي یاران هم لکه وسپنې چې زنګ وهلی وي.
او چې نه جوړېږي خپلو کې برباد شول پښتانه دا خاوره بازار د کوم ملنګ وهلی وي چې نه جوړېږي خپلو کې برباد شول پښتانه دا خاوره بازار د کوم ملنګ وهلی وي نازونه اداګانې دې راکمې کړه اشنا میرات دي چې دا ستا د بنګړو شرنګ وهلی او ملګرو ته یې ویل شماره چې کړم خاموش ملګرو ته یې ویل شمارې چې کړم خاموش 55 زنګونه مې بدرنګ وهلی وي او دا ستا د خولو بوی محسوسومه فکرمنه په خیال کې مې نن عطر د لونګ وهلی مننه کوم راشه کنه بیا یوازې شوی یم ان د لکه ستا یوازې شوی یم شته دلته بلا خلک بلا قیسې زه پکې والله یوازې شوی یم د خیال نړۍ د بي خپرونې مینوالو دا و زمونږ کوچنۍ شانتې خپرونه چې خوږو ملګرو سره تاسو ته برابره کړه تر بل خپرونې په پاک رب مسپارم د خدای په امان